السلام علیکم نړی پنځه بجو ته خره خلاصت نن څلنی د یو زرو درې سو یو نوی مریض کال د لندې یتم او د نومبر میاشتې اتوشتمه نیټه ده زه زبیح الله سربدی د کابل بانک د کړکیچ اصلي لامل د لوړ پوړو سیاستوالو نیغ په نیغه او یا هم غیر مستقیم لاسوهنه وه له فساد سره د مبارزې د څار او ارزونې ګډ خپلواک کمیسیون چې د کابل بانک کړکیچ څرنګوالی څېړي وایي چې د څېړنو په لړ کې د کابل بانک په چارو کې له دوه ډولو سیاسي لاسوهنو سره مخ شوي چې د دغه بانک د ماتې لامل شوي دي. دغه کمیټه د افغانستان یو شمېر مشخصې ادارې په ځانګړې ډول ستره محکمه او نړیوالې ادارې د کابل بانک کړکیچ د اړخونو په څېړنه کې پر ناغېړۍ تورنوي. د 2010 کال د اګست په میاشت کې په کابل بانک کې د مالی کړکیچ نه دوه کاله او څلور میاشتې تیریږي، خو دغه کړکیچ تر اوسه پای ته نه دی رسیدلی او هر ورځ پراخیږي. د اداري فساد پر وړاندې د ارزونې او څارنې ګډه کمیټه وایي چې د دغه ادارې د څېړنو له مخې د افغانستان دولتي ادارې د کابل بانک د دوسیې د څېړلو په برخه کې چندان لیوالتیا نه لري. دغه کمیټه د ظرفیت جوړونې په برخه کې د نړیوالو ادارو ناغېړي، د بښنې کلتور، د بانکي سندونو جال کول او د سیاسي چارواکو لاسوهنې د کابل بانک د کړکیچن کېدو لامل بولي. دوه ډوله سیاسي لاسوهنې وې، له سیاسي واسطو څخه په کارونې د خپلواکو کسانو لخوا مداخلي او په مستقیم ډول له پورته څخه لاسوهنه. ولې لویې څارنوالۍ یو کال وروسته د کابل بانک د کړکیچ په څېړلو پیل وکړ او یو کال وروسته یې د څېړنو پایلې ځانګړې محکمې ته وسپارلې او ځانګړې محکمې هم د جرمي مواردو د څېړلو پر ځای عدني مسایل څېړل. د دغه کمیټې پایلې ښیي چې د څلورو کلونو په ترڅ کې د کابل بانک له ټولو شتمنیو څخه 15 میلیارد ډالر له هیواد څخه بهر ته لیږدول شوي چې د 900 میلیون ډالرو لیږد شکمن دی. د دغه رپورټ څېړونکی درګو کاس وایي چې د اوو شرکتونو په سر کې 12 تنو یې د کابل بانک پیسې په جیب کې اچولي. دغه کمیټې په دغه فساد کې د ولسمشر حامد کرزي د ورور محمود کرزي او د ولسمشر د لومړي مرستیال مارشال فهیم ورور حسین فهیم ونډه نه ردوي. له ټولو غلا شویو پیسو څخه 12 تنو چې د اوو شرکتونو په سر کې دي ګټه اخیستې. دغه پیسې د دغه هیواد د خلکو او دولت پانګه وه چې کولی شول د امنیت د ښه والي، روغتیا او زده کړو په برخو کې د ورڅخه کار واخلي. نظارت ناقص و همسران غریزه های منافع شخصی بوده که این بحران به وجود آمد. لوی سارنوالی په دې برخه کې پر ځان لګېدلی تورونه ردوي، خو له هڅو سره سره حسین فهیم په دې اړه ځواب ویلو ته چمتو نه شو او له محمود کرزي سره مهمه اړیکه ټینګه نه شوه. نه خیری مسئله را ما کاملا رد میکنیم. بعد از اینکه بحران کابل بانک پیدا شد، تحقیق اداره لوی سارنوالی هم شروع شد. قسمی که با شما معلوم است دوسیه زمانگیر است. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د کرول د څېړونکو ډلې د راپورټ جزئیات چې یوه نسخه یک تلویزیون ترلاسه کړې، د کابل بانک کړکیچ د پونزي یا غولونکې پانګونې ته ورته ده او د دغه غولونکې پانګونې په نوم لړ کې د یو شمېر حکومتي چارواکو نوم هم شته. هغه مسله چې د فساد پر وړاندې د ارزونې د ګډې کمیټې هم تایید کړې او د کابل بانک د کړکیچ پایلې په اوږدمهال کې د اندېښنې وړ بولي. د کورنیو چارو وزیر د ترهکرو لخوا د پیژند پاڼو له ترلاسه کولو اندېښنه څرګنده کړې. نوموړی وایي چې برېښنایي پیژند پاڼې به هم تر راتلونکو دوو میاشتو وویشل شي، خو په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې به ورڅخه ګټنه ونه شي. د کورنیو چارو وزیر وایي چې په ټاکنو کې له برېښنایي پیژند پاڼو هر ډول ګټنه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له واکونو څخه ده. د کورنیو چارو او مخابرات وزیران چې ولسي جرګې ته ورغوښتل شوي وو د برېښنایي پیژند پاڼو د ویش لپاره یې د چمتووالي خبر ورکړ. د کورنیو چارو وزیر د کاغذي پیژند پاڼو په مرسته د اسنادو د لاسوهنې په اړه اندېښنه وښوده او ټینګار یې وکړ چې ترهګر هم اوسنۍ پیژند پاڼې په واک کې لري. جواب میکنه که ما باید توزیع تذکره را آغاز بکنیم تا جعل و تزویری که صورت گرفته ای از بین بره و حتی جعل و تزویر تا اندازه شده که پاسپورت و تذکره با اتباع خارجی و حتی برای تروریستات توزیع شده. د کورنیو چارو وزیر وایي چې تر راتلونکو دریو کلونو به د هیواد پر څه کم 80% وګړو برېښنایي پیژند پاڼې وویشل شي او د ولسمشرۍ په راتلونکو ټاکنو کې له دې څخه هر ډول کارونه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له واکونو څخه دي. په همدې حال کې د یاد وزارت مرسیال ټینګار کوي چې د دولت وسلوال نه باندې هم کولای شي برېښنایي پیژند پاڼې ترلاسه کړي. حتی مخالفین دولت هم ضرورت دارن که تذکره بگیرن و هیچ نوع استثناء قائل نیست. هر کسی که مخالف دولت هم باشه میتونه بیا تذکیره بگیره، اتباع کشور باشه، تثبیت هویت شوه از طرف بزرگ هم قریش. بل پلو د مخابرات وزیر ټینګار کوي چې له برېښنایي پیژند پاڼو څخه به د رایې ورکولو، د کارت د موټر چلونې د اجازه پاڼې، د موټر د ګرځېدو د اجازه پاڼې او پاسپورت په توګه ګټه واخیستل شي. ټیمی پروژه ما تخمین میکنن که انشاءالله
در ماه دلوه قبل از ختم ماه دلوه سیستم آماده توزیع تذکره الکترونیکی میشه. سره له دې چې د کورنیو چارو وزارت او ولسی جرګه د هیواد د وګړو د شمیر کچه د نروښانتیا له امله اندېښنه څرګندوي، خو د مرکزي احصایي اداره د ټول هیواد د وګړو د شمیر کچه 28 میلیونه تنه اټکلوي. نفوس افغانستان در سال 1391 27 میلیونه است. د کورنیو چارو وزیر په داسې حال کې د ترهګرو واکته د اوسنیو پیژندپاڼو د احتمالي رسېدو په اړه اندېښنه څرګندوي چې مخکې له دې هم یو شمېر پاکستاني وګړو ته د پیژندپاڼو د ورکړې په تړاو رپوټونه خپره شوي وو. د افغانستان سره د خپلو ژمنو د پلي کولو په اړه له نړیوالې ټولنې څخه د چین غوښتنه، او افغان دولت لخوا د سولې له بهیر سره یو ځای شویو طالبانو ته د کاري اسانتیاو د برابرولو هوډ. نړۍ 15 بجې دوام کوي. د افغانستان او پاکستان په چارو کې د امریکا ځانګړی استازی مارک کراسمن له خپلې دندې لاس په سر او ټاکل شوې ده د روان کال د دسمبر په 14 نیټه رسمن د خپلې دندې استعفا وکړي. ولکېږي د نوموړي اوسنی مرستیال ډیوډ پاتریس د دغې دندې د واقعیال په توګه وپېژندل شي. لا تراوسه جوته نه ده چې کراسمن ولې استعفا کړي، خو ویلکېږي چې نوموړی غواړي څو له سیاسي فعالیتونو لاس په سر او خپل شخصي ژوند ته مخه کړي. په همدې حال کې سیاسي کارپوهان په افغانستان کې د نوموړي د ماموریت په اړه بېلابېل لیدلوري لري. د کابل او اسلام آباد ترمنځ په اړیکو او د افغانستان د سولې خبرو اترو برخه کې د افغانستان او پاکستان په چارو کې د امریکا ځانګړي استازي مارک کراسمن د 2 کلن ماموریت ونډه له بریاوو او ننګونو سره وه. د چارو د شننکو باور سره له دې چې مارک کراسمن په افغانستان کې ښې لاسرونې لرلې، خو د هیواد په ختیځو برخو باندې د توغندیو بریدونو زیاتوالی او د افغانستان په پوله کې د پاکستاني طالبانو فعالیت او هم د ډیورنډ کرښې پر سر د پاکستان او افغانستان ترمنځ د ترینګلتیا او د پرځای پاتې کېدل د دغه ډیپلومات د ماموریت پر وړاندې له لویو ننګونو څخه بللی شو. اون شناختی که من با آقای کراسمن داشتم نسبت به حال بروک در امور منطقه کارهای ضعیفتری را انجام داده و عملکردش اونقدر موثر نبود. یکی از افراد بسیار مطلع از قضای افغانستان بود، یک دیپلمات بسیار کارکشته و برجسته بود و ثابت ساخته بود که دارای معلومات خیلی خوبی است و طرح‌های خوبی برای عبور از بحران‌های موجود در منطقه خاورمیانه و مخصوصاً افغانستان و پاکستان است. په همدې حال کې په کابل کې د امریکا سفارت په دغه وخت کې د مارک کراسمن کړنې ستایي وایي چې ځایناستی باید د امریکا د بهرنیو چارو د نوي وزیر له ټاکل کېدو وروسته معرفي شي. موږ په پام کې لرو چې د امریکا د بهرنیو چارو د نوي وزیر له ټاکل کېدو وروسته به پر دغې دندې دایمي شخص انتصاب شي. هغه تګلاره او هڅې چې کراسمن د افغانستان او پاکستان په اړه تر لاسه باندې نیولې وې د بهرنیو چارو وزارت لخوا به هم دوام وکړي. د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی به د مې په میاشت کې کابل ته د بارکومال سفر پر مهال سیاست او هڅې دوام ورکړي. په همدې حال کې د ډیورنډ کرښې مسله د سولې خبرو اترو عملي کېدل او د افغانستان پر خاورې د پاکستان توغندیو بریدونه هغه ننګونې دي چې د چارو د شننکو باور د کراسمن له ماموریت څخه به مرستیال ته په میراث پاتې شي. بیشتر روی که پتروس معرفی میشه جایگزین کراسمن من فکر میکنم تاثیر خود بیشتر داره و بیشتر بود نظامیگیری مسئله در روابط آمریکا خود منطقه به نظر پررنگ تر خواهد شد. نماینده قبلی آمریکا در رابطه با قضای افغانستان و پاکستان اونچان دستاورد قابل ملاحظه نداشت به نظر شخصی خودم و ارزیابی شخصی خودم. حالا شاید دور دوم پیروزی آقای اوباما شاید یک تدابیر جدیدی را گرفته باشه، شخص محصرتر دیگر در رابطه بگماره. کراسمن د هالبروک لمړینې وروسته د افغانستان او پاکستان لپاره ځانګړی استازی په توګه وټاکل شو. سره له دې چې تر اوسه د افغانستان حکومت د کراسمن د ګوښه کېدو په اړه څه نه دي ویلي، خو د چارو ځینې شنونکي بیا هغه کس ته چې وبکړی شي دا ځل د افغانستان او پاکستان په چارو کې د امریکا سیاست په ښه توګه عملي کړي هیله مند دي. د افغانستان اوسیدونکي سولې ته د رسېدو په لار کې د طالبانو او نورو ترهګریزو ډلو له بریدونو نه ویریږي، خو د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې غوښتونکو هیوادونو مرسته هم اړینه ده. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازي دغې ټکي ته په نغوتې ویلي چې د افغانستان دولت د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته ستونزو ته پام دی، خو د نړیوالې ټولنې په مرسته به دغه ستونزې پر مهالونو بدلې کړي. په همدې حال کې چین له نړیوالې ټولنې غوښتي څو له افغانستان سره خپلې ژمنې پلې کړي.
د ملګرو ملتونو عمومي ټولنې پرون د یوې غونډې په ترڅ کې د افغانستان وضعیت وڅېړه. په دغه غونډه کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازي ویلي چې کابل له طالبانو او نورو مخالفو ډلو سره د سولې په برخه کې د پرمختګونو شاهد دی. ظاهرتن ټینګار کړی چې د افغانستان دولت د خبرو اترو او د روغې جوړې د بهیر د برابرولو په برخه کې جدي ګامونه پورته کړي. نوموړي ویلي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په دې برخه کې مرسته کوي او افغانستان اوس د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له نوملل څخه د طالبانو د نومونو د شاملولو او یا هم لرې کولو په برخه کې ډېره ونډه لري. موږ خوشحاله یو چې په افغانستان کې د سولې پر برخه کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ډېره پاملرنه لرو او دغه راز هغه ډېره ونډه چې اوس افغانستان کولی شي د دغه سازمان د 1978 کال په کمیټه کې د طالبانو د نومونو د شاملولو او یا هم لرې کولو په برخه کې ترسره کړي منندو یو. نوموړي ټینګار کړی چې د ملکي وګړو پر وړاندې د طالبانو او نورو بنسټپالو ډلو بریدونه د افغانستان دولت د لاسته راوړنو تر اغېز لاندې راوستو په موخه ترسره کیږي، خو د افغانستان خلک د سولې او ثبات د ټینګولو او بې ثباته سرچینو د له منځه وړلو په برخه کې ویره نه لري. په همدې حال کې په ملګرو ملتونو کې د چین استازی وایي چې په افغانستان کې سوله او بیا رغونه مهمه ده او باید نړیواله ټولنه په دې برخه کې مرسته وکړي. د وسولې با ثبات او پرمختللی افغانستان جوړیدل د افغانستان او نړیوالې ټولنې هڅو ته اړتیا لري. نوموړي د غرض له نړیوالې ټولنې غوښتي څو د توکیو په غونډه کې خپلې شوې ژمنې عملي کړي او د هغه 14 میلیارد ډالر ژمنه یې چې له افغانستان سره کړې له ځنډه پرته یې ترسره کړي. د بغلان ولایت په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو ترمنځ سنښتې په پایله کې 4 تنه وژل شوي او 1 تن پولیس ټپي دی. د کورنیو چارو وزارت وایي چې نښته د مرکزی بغلان په مشرۍ او پولیس مشرۍ کې بدلونونو ته د دغې ولسوالۍ د پولیس مشر او ولسوال د غاړنۍ ښودو او مقاومت په پایله کې پیل شوې. د کورنیو چارو وزارت په وینا د دغې ولسوالۍ پخوانی ولسوال او پولیس مشر په تیښته کې دي او ورپورې تړلي کسان نیول شوي دي، خو په ولسي جرګه کې د بغلان استازی وایي چې د دغو کسانو پر وړاندې سیاسي پرېکړه شوې ده. نښته پرون مازدیګر په 4 بجو پیل شوه، خو دغه نښته د شپې په 1 بجه ډېره شوه چې په پایله کې 4 تنه مړه او یو پولیس ټپي شو. د کورنیو چارو وزارت وایي چې وژل شوي د ولسوال او د دغه ولسوالۍ د پخواني امنیه قمندان کسانو. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي چې د مرکزی بغلان پخواني ولسوال د اړوندو کسانو یا د ولسوالۍ ته د نوي ولسوال او نوي امنیه قمندان له پېژندو سره مخالفت وکړ چې د پولیسو او نوموړو ته د اړوندو کسانو د نښتې لامل شو. د کورنیو چارو وزارت وایي چې یاد نښتې کې ښکېل کسان تښتېدلي او د نیولو په موخه یې عملیات دوام لري. خواستن که بازرگویی در اونجا بمانند، باقی بمانند که نتانستن و یک اشتباه بود، نه تنها بر کسایی که مثل کمین و امیرگل با حکومت مقاومت نشان میده و افراد دیگه هم که در ساحه و یا در مناطق مختلف کشور باشند که کوشش میکنند در مقابل قانون قرار بگیرند، ما برخورد یکسان روبرو میشیم. آقای کمین و امیرگل اینا در فرار هستند و عملیات تصفیه هنوز هم جریان داره. امیدوار هستیم که این افراد که در بدامنی ولسوالی و به خصوص دیروز که با پلیس تقابل کردند و با قوانین و دستورات پلیس بی‌اعتنایی کردند، اینا بازداشت شدن و پنجه قانون سپرده شدن. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي چې امیرګل او قمندان کمین له ګوښه کېدو وروسته د نوي ولسوال او امنیه قمندان له ټاکل کېدو سره مخالفت وکړ، په بل وګړی یې لاس پورې کړ او له پولیسو سره په نښته شول. د کورنیو چارو وزارت د څرګندونو له مخې نوموړي کسان د خلکو په ځورونه او د ملي اردو د 3 تنو سرتیرو په وژلو تورن دي. د امیرګل او محمد کمین د اند اخیستو په موخه زموږ هڅې کومې پایلې ته ونه رسېدې. د مرکزی بغلان د ولسوالۍ اوسېدونکو وړاندې له دې هم د ولسوال او امنیه قمندان څخه په ملاتړ لارون کړی و. د سره جوخت په ولسي جرګه کې د بغلان استازي د مرکزی بغلان نښتې سیاسي بولي او پخوانی ولسوال او امنیه قمندان د یادې ولسوالۍ لپاره ګټور کسان بولي. تصمیم یک تصمیم سیاسي است و ای حرکت را کاملا محکوم میکنم و مردم بغلان را به خاک خون نشاندن. تعدادی از افراد در اونجا شهید شده و تعداد دیگر زخمی شدن در اونجا. دې ته ورته پېښې چې د یو چارواکي د ګوښه کېدو په تړاو چې په پایله کې په نښته اوښتې وي مخینه نه لري، خو اوس د ولسي جرګې دغه استازي د کورنیو چارو وزارت د بغلان ولایت د هغو اوسېدونکو په مرګ ژوبلې تورنوي کوم چې د کورنیو چارو وزارت وایند یې ناقانونه وسلوال بولي او ادعا کوي چې یادو کسانو په پولیسو ډزې کړې دي. د کورنیو چارو وزارت وایند وایي چې اوس په سیمه کې چڼیز عملیات دوام لري او د پېښې اصلي لاملین تښتېدلي دي. د کورنیو چارو وزارت د څرګندونو له مخې د یادې ولسوالۍ امنیه قمندان ټاکل شوی او وضعیت د پولیسو په کنټرول کې دی.
د افغانستان حکومت د شاوخوا 300 هغو طالبانو لپاره چې له جګړې لاس په سر او د سولې له بهیر سره یوځای شوي دي کاري اسانتیاوې برابروي. د سولې عالي شورا وایي چې په دې موخه د کار او ټولنیزو چارو له وزارت سره یوه هوکړه هم لاسلیک شوې ده. بل لور په پاکستان کې د امریکا سفیر د سولې د خبرو په برخه کې د کابل او اسلام آباد له هڅو هرکلی کوي او وایي چې دغو ګډو هڅو د سولې بهیر د پلي کېدو په موخه هیلې زیاتې کړې دي. په دې وروستیو کې د سولې عالي شورا له پاکستان سره د سولې خبرې اترې چې د طالبانو اصلي ملاتړ کوونکی بلل کیږي او په ښکاره ډول د پرمختیا سره یو ځای دي پیل کړي. په همدې حال کې په اسلام آباد کې د امریکا سفیر ریچارډ اولسن د کابل او اسلام آباد د سولې غوښتونکو هڅو څخه هرکلی کړی او دا یې د سیمې په ګټه بللي. د افغانستان د سولې د خبرو اترو له لړۍ د پاکستان ملاتړ مهم او د سیمې په ګټه دی. په شمالي وزیرستان کې د بې امنۍ او بنسټپالنې زیاتوالی د پاکستان کورنۍ اسکاله ده او دا ستونزه د دغه هیواد جدي پرېکړې ته اړه لري. په همدې حال کې د سولې عالي شورا طالبانو ته د کاري اسانتیاوو د برابرولو په برخه کې هڅې پیل کړي دي، څرنګه چې په پام کې د نن د کار او ټولنیزو چارو وزارت او د سولې د عالي شورا ترمنځ یو هوکړه لیک لاسلیک شي چې پر بنسټ به یې طالبان ښوونیزو او څانګهیزو پروژو ته جذب شي. افرادی که شامل این پروسه هستند باید کاریاب بشن که بازخسته نشن و دوباره رو نگردانن از مردم. خود توقع ما این میره که این پروسه بودیجیش از صلح و ادغام مجدد است، با اون لحاظ بسیار باید به این دقت شود. د کار او ټولنیزو چارو وزارت په وینا په تیرو دو کلونو کې څه کم 15,000 تنه چې د بېوزلۍ له امله د طالبانو له ډلې سره یو ځای شوي وو په څانګهیزو پروژو کې جذب شوي او له طالبانو څخه بېل شوي دي. د پاکستان پوځ وایي چې د اټومي خولۍ د لیږد له وړتیا سره یو منځنی واټن ویشتونکی توغندی یې په بریالیتوب ازمایله دی. د دغه هیواد د پوځ د خبرپاڼې له مخې دغه توغندی هاتف 15 نومیږي او نن سهار له یوې ناڅرګندې سیمې څخه توغول شوی دی. د پاکستان د پوځ په وینا دغه توغندی د تر 810 کیلومتره پورې د اټومي خولۍ د لیږد وړتیا لري. زموږ نړۍ 15 بجې خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. دا ستر دې د ملموک سره واست یو نړۍ.